اغدا اغاي وني ولا شي تزي زازا خزمه بچي ميوسس طرف تزان تقسيموما ودرجا غلي كينا دلتكي پر ټولو اگے ودا پاسه دا دو بدمعشان کینوس د ټوپکی په باندې ونی ول جیسن ابراهیم افیشل یوټیوب چینل کې تاسو ته هر کله وایو راځي نن ګورو چې په زنانه کې دنه دا اگے څنګه جوړ شول د قدرت یو ډیر عجیب نظام دی دا لک شان د نیزدونه ګورو ټول راځي یو حمل له یو پرګننسی دا د پرګننسی د نیزدونه ګورو تاسو ټول برا سره وي یو یو سټپ ته به مور ولم او تاسو به ګوري چې په دې کې دا سره واندې دا ډیر عجیب نظام دی ګوري دا د شپږو هفتو حمل له ټیک شو هفتو مطلب دا چې سلویش توریزو حمل له په سلویش توریزو کې دا ماشومه دومره نه وي دا به تاسو ښکاری نه ډیره واړه غوندي وي دا ما تاسو ته اسی جوړ کړی دی موږ د مور سره کار نشته دا د ماشومی سره مو کار ده ټیک شو دا چې کوم حمل شوی دی دنه دا به راخلو دا خیټه کولاو گئی او د ماشوم راوالی صحیح ده اے د ماشوم موږ راخلو د دې ماشومی ګورئ وته د شپږو هفتو ماشومه ده اے سکس ویکس ها اے دې سایز څومره ده پوه یی اے دې سایز ده 0.2 inch دا یو انچای ده کنه ده زمونږ د ګوتې بندونه موږ په انچایو کې حسابو دا یو یا یو بند چې کوم ده دا په پنځو ټوکړو کې تقسیم کا او د دغې نه دا یوه ټوکړه راواله د ښکومره ماشومه ده شپږو هفتو صحیح ده او وزن یې څومره دی وزن یې دی یو ګرام وزن یې دی ها اوس تاسو داسې کار وکړئ چې دې ماشومې کې دننه وګورئ چې دې کې زړه جوړ ده او زړه خو پکې جوړ ده زړه خو درزیږي ماشومه چې کله د شلو ریزو شي د شلو یعنی د درو هفتو شي نو په هغې کې زړه درزا راوالي ګوره ها پوره جوړ نه وي زړه خو درزا راوالي ځکه چې د زړه ذمهداري ډیره ده زړه به وینه ورکوي اوس ماشومې ته دې کې اوس تاسو وګورئ چې دې کې کډنیز یعنې ګردې وګورئ لیور وګورئ په دې علاقو ټول وګرځئ چې دا سامان پکې جوړ ده په دې شپږو هفتو ماشومې کې او بنیادونه کنستل شوي دي ډی پی سي اچول شوي ده د دې سامان دپاره ښه سترګې د غوږونه دغه وګورئ او دې غارونه هم ښکاري موږ ته ښه اوس راپاسېدې دغه ځای نه موږ دغې ځایونو سره زموږ څه کار نشته ده موږ د دې ماشومې بچدانۍ ته ورننوتل غواړو تاسو ته پته شته چې په دې ټوله مځکه باندې چې دا څومره هم ښځې اوس ګرځي دا تیار دی کې ګوره بلټ ان پیکیج راغلی دی تیار پیکیج پکې راغلی دی د قدرت د طرفه پیدا کېدو نه مخکې په دی کې اګۍ تیارې راغلی دي په ژوند کې ګوره دی کې اګۍ نه تیارېږي په جسم کې دننه دا تیارې اګۍ دي دا د دې ځای نه د شپږمې هفتې نه روانې دي په دی کې او تر ټولو مر پرې وپکې پرتې وي اوس ګورئ دغې ماشومې دا بچدانۍ موږ کولاو کوله اے دې ته ګورئ دا موږ بچدانۍ راواخسته د دې ماشومې نه او دې کې مو دا یوه کارخانه ده دا بله کارخانه ده څنګه موږ هلته کې د نر په کیس کې کارخانه کولاو کړې وه دغسې دلته د دې سره هم دوی کارخانې وي د هر زنانه سره هر فیمیل سره دا یوه کارخانه کولاو اے دا موږ کولاو کړه دا اوري ده ها دې ته اوري ویلې شي په دې کې به دننه اګۍ جوړېږي دغه اووري ته چې موږ دننه وکتو نو په دې کې څه سیلز دي چې هغې ته ویلی شي پی جی سی پریمورډیل جرم سیلز دغه پریمورډیل جرم سیلز واوړي بل سیلز ته واوړي چې هغې ته ویلی شي اوګونیا ډیفرنشیټ شي دغه اوګونیا دا ما یوه اوګونیا مې راواخست دا اګۍ ده اصل کې خو کچا اګۍ ده دا اوګونیا نګیر چاپیره نور قسم ته سیلز پراته دي بنگړه ته نه تو کړه دا چې هغه ته ویل شي ګرینولوسا سیلز ٹھیک شو دا ګرینولوسا سیلز ته نه راتاو دي اوس دی او ګونیا سیل ته به څوک پیغام راړي چې ته تقسیم شروع کا تقسیمې دو دا پیغام به ورته څوک راړي مخبل مازغه به ته نه راوړي د ماشومې مازغه یې صحیح ډیولپ شوي نه دي هایپوتلمس نه ده ډیولپ شوی خو د مور بدن هم ورته نه راوړي پیغام دې ته به دغه د ګرینولوسا سیل نه یو لایګنډ راووځي یو مالیکول به ته نه راووځي یو شی به ته نه راووځي او په دې اوګونیا سیل د پاسه یوه دروازه لګېدلې ده چې هغې ته ویلی شي کټ ریسپټر په باندې لګېدلی دی چې څنګه دا شی د دې سره اټیچ شي دا به اکټیویټ شي د اوګونیا سیل او دا به په مخه بچي راوغورځوي ګوره وته دلته بچي سټارټ کړو او دا هفته شروع ده اوم هفته اتم هفته لسم هفته په مخه دا ژوند روان ده دغسې او دې اوګونیا سیل دا ټول بچي واچولو خبره لاړه شلمې هفتې ته اے 20th ویک ته خبره لاړه په دې شلمه هفته کې څه چل وشو اوس په ماشوم کې په دغه ماشومه کې دنه د اوګونیا تاسو وشمارئ څومره اوګونیا دي دې کې وشمارئ دې کې وشمارئ او هلکه دې کې خو دې د شپږ نه والا اووه میلیونه اوګونیا دي او یا لکه اګۍ پرتې دي ماشومه دې
شلو هفتو دا او اویا لک اگای پک پرتی دی ها دا دا تقسیم ندی دی وجی هر اوگون ی دومره بچی واچولو ی دی سیگنل دا وجی اوس هر اگای بچی پیدا کولای شي نو مطلب دا چې دا ماشومه اویا لک بچی راوړل شي په مستقبل کې خو آیا داسې پاسیبل دی اوس ورته ګوره بل ځای کې اوس یو بل حساب روان دی دا اویا لکه هګۍ په مایټوسس باندې جوړه شولې صحیح ده اوس ګوره دا یوه هګۍ ده په دغه اویاو لکو نه مې یوه هګۍ راواخیستله اوس به دې ته یو سړی راځي چې د هغه نوم دی آر اے ریټینویک اسید به تنه راځي دا آر اے د کوم ځای نه راوچت شو دا د میزو نفروز نه راوچت شو په ماشومې کې یعنی په پرګنینسی دوران کې پهله یوه ګرده جوړه شي بیا هغه ختمه شي بیا بله ګرده جوړه شي بیا هغه هم ختمه شي بیا بله ګرده جوړه شي درې ګردې جوړیږي دې کې چې دا دویمه ګرده کومه جوړه شوه د هغې ته ویلی شي میزو نفروز آر اے په دې اویاو لکو اوګونیا د پاسه ولګېدو په مکسیمم اوګونیا د پاسه ولګي اے دې اوګونیا ته دروازه ووایي اوګونیا بیبي اوګونیا بیبي ها بچیا ته وګوره چې یننه سټرایټ شته ده سټرایټ شته او سټرایټ خو پروت ته په کټ کې خو ته ویې چې آر اے راغلی وایي ما خبردارا بیا ویر که ها ښځه صحیح ده دا اوګونیا دن نه خبر اوسي سټرایټ ته سټرایټ څوک ته د جین دی د ډي این اے یو ټوکړه ده دا سټرایټ اکټیویټ شي چې په اوګونیا کې سټرایټ اکټیویټ شو راویښ شو رابیدار شو نو دې اوګونیا ته یې وایي چې بند که مایټوسس بند که مایټوسس ورکې که مایټوسس ځئ چې زه د میوسس طرف ته دا اوګونیا چې کومه ده د میوسس طرف ته لاړه چې کله دې میوسس شروع کړو نو په میوسس کې په پروفیز ون سټیج کې دا هګۍ ودرېدله ولې ودرېدله ځکه چې د دې ګرینولوسا نه دوه بدماشان ورلوې دوا د یو نوم دی او ایم آی اوسایټ میچوریشن انهبیټر د اگای د پخیدو منع کوونکی دا په باندې ولګېدو په دې بونډری باندې او یو بل بدماش ورالو چې هغه نوم دی سی این پی دا هم په دې بونډری ولګېدو او دې او دا اگای ونیوله چېرته ځې زه خو زما بچی میوسس طرف ته ځان تقسیموم ودرېږه غلی کښېنه دلته کې په ټولو اگیو د پاسه دا دوه بدماشان کېناستو ټوپکې په باندې ونیولې په ګیټونو ورته ودرېدلو دا دواړه بدماشان او په دې هګۍ کې اننه یو انجن پروت دی د تقسیمېدو والا انجن دی چې هغې ته ویلی شي سی ډي کې ون سایکلین ډیپینډنټ کاینیز دا که انجن نه چابي وي راکه چابي انجن یې بند کولو تقسیم ودرېدلو په دې ځای کې پروفیز ون سټیج کې اریسټ شوله دا هګۍ ودرېدله ټولې هګۍ ودرېدلې دګېږي یاله خیر بدماشان راباندې رالو دا بدماشان په چا ورپرې شو دا په ګرینولوسا سیلز ورپرې شو او هګۍ ټولې ودرېدلې پکې یو کار وشو اوس صبر وکړې لږه په دې اویاو لکه ما ته په دې هګیو کې شور راځي دې کې خو لکه چې جګړه شروع ده په هرې هګۍ کې جګړه شروع ده اویا لکه هګۍ دي ګوره یوه هګۍ ده یو اوګونې ته ګوره یې په دې کې دوه ګروپونه د یو بل سره شنتی دي جګړه سټارټ ته د دوو تربورانو په منځ کې د یو نوم دی بی سی ایل ټو د بل نوم دی بیکس دا ډېر سخت بدماشان دي او دا لغونه شریف دي دی د بی سی ایل ټو چې کوم دی دی اګۍ بچ کول غواړي او دا بیکس چې کوم دی دی اګۍ مړه کول غواړي بی سی ایل ټو ته ویلی شي پری سروایول پروټین او بیکس ته ویلی شي پرو اپوپټوټک پروټین اپوپټوټک مطلب مرګ دا دواړه فیملیانې دي دی دواړه فیملیان یو بل سره شنتی دي خو دا بیکس فیملی چې کومه ده دا خطرناکه فیملی ده ټوپکې چې ورسره دي دا په باندې زوروره ده په دې شریفې فیملۍ باندې نو ټس اے نه نه سمه ټسا روانه ده هګۍ مري لګیا دي تاسو غوږ شئ څه درزا ده پکې نه نه او یا لکه هګۍ دي که نه او شلمه هفته ده په مخ چې د ماشوم ځي د ډلیوري طرف ته د دې د هګۍ مري ځکه چې بیکس پکې هغه دی اکټیویټ شوی دی د بیکس زور سوا دی په بی سی ایل ټو باندې نو دی د هګۍ مړه کوي او ال طرف ته بدماشان ناستی په هرې هګۍ د پاسه او پروفیز ون کې د هګۍ ودرولی ده په ګیټونو ورته ناستی دا به د ماشي به د دی تر بلوغته پرې چلیږي دا ماشومه به پیدا کیږي دا به پیس کې سکول ته به ځي دا به بیا بالغیږي او دا بد ماشي به بیا هم پراته وي دا بدماشان به پراته وي او دې کې بعضې هګۍ داسې دي چې په هغۍ د پاسه دغه بدماشان تر 500 کالو پورې هم پراته وي ښځه تر 500 کالو ته ورسېده خو دا بدماشان ته نه کوزیږي د هغې د اوسایټس نه ډلیوري ته خبره راغله ټیک شو اوس دا ماشومه پیدا کیږي صحیح ده اوس دې کې هلکه تاسو اوس د دې اووري وګورئ دواړه اووري وګورئ چې په دې کې څومره هګۍ اوس پرتې دي ښه ودره چې ورشو به باندې هلکه دې کې خو دې د یو نه والله دوه میلیون هګۍ پکې پرتې دي یعنی شل لکه هګۍ پکې پرتې دي او یو لکو نه خبره راغله شلو لکو ته هغه 500 لکه هګۍ څه شوې هغه د بیکس د وجې مړې شولې بیکس د وجې ښه اوس دغه شل لکه هګۍ چې کومې پرتې دي دا په کوم شکل کې دي دا په دغه پروفیز ون
سټیج کې ودرېدلې دي اخکا بدمشان په باندې ناشتي او دی اګه ته به اوس مونږ وایو پرایمری اوسایټس ماشوم روانه شوله بلوغت ته ورسېدله د سور لسوکاله شوله ټیک شو چې څنګه دا د سور لسوکاله شوله نو د ماشومې بار په مزغو کې د هایپوتالامس نه جی ان آر ایچ راووتلو اخکا خبره سټارټ شوله اوس د پلساتایل جی ان آر ایچ ولا خبره سټارټ شوه د هغې د هایپوتالامس نه جی این آر ایچ راووتو او دغه جی این آر ایچ په شړک شړک کې لاړو چرته پیچوټری ته لاړو خوا کې ورسره پیچوټری پروت دی پیچوټری ګلینډ په مزغو کې د دې بالغې ماشومې نو په دې پیچوټری کې څنګه د جی این آر ایچ څنګه د پیچوټری ته لاړو دسره دوه کسان پراته دي یو نوم د ایف ایس ایچ د بل نوم د ایل ایچ د پیچوټری ته چې لکه ځای کنه پاسئ کنه څه کوئ د ایف ایس ایچ راوباسه د ایل ایچ راوباسه بس دی پاسئ بس درلو جی بس کیړای اچو ایف ایس ایچ او ایل ایچ روان شو په جسم کې او چرته به راځي ایف ایس ایچ به چرته راځي ایف ایس ایچ رالو اے گرینولوسا سیلز د پاسه دا اګۍ ده اے د دې نه ګیر چاپیره سیلز پراته دي د اګۍ ټول کور ته یلی شي فولیکل ایف ایس ایچ رالو په ټولو فولیکلز باندې ګرځي اوس دې کې هغه فولیکل چې په هغې د پاسه د ایف ایس ایچ دپاره دروازې ډېرې پرتې دي نو هغه ځای هغه فولیکل به اکټیویټ کوي تاسو د استادانو نه دا سوال ویلې نه کوئ چې ایف ایس ایچ خو په وینه کې راځي د مزغو نه نو بیا په زنانه کې یوه هګۍ ویلې راځي صرف یوه هګۍ ویلې راځي په کار چې شل شل هګۍ راتللی دیر ځکه چې ایف ایس ایچ رالو نو ایف ایس ایچ خو په هر فولیکل باندې اٹچ کېدلی شي نه دې کې ډی سینسیټایزیشن میکانیزم دی خو هغې ته د ورننه باسم نه بیا به کنفیوز شي چې په کوم فولیکل د پاسه چې د ایف ایس ایچ دپاره ریسپټرز ډېر پراته دي نو ایف ایس ایچ په اخ کځای باندې ډېر اٹیچ کیږي ها د ایف ایس ایچ ته داسې ووایه چې دا ډی ایس پی سیف ده صحیح ده او د ایل ایچ ته داسې ووایه چې دا ایس ایچ او ده ایف ایس ایچ دا ځای اکټیویټ کو او دې ځای کې هګۍ پراته ده او په دې هګۍ د پاسه دوه بدماشان پراته دي څوک څوک په باندې پراته دي او ایم آی او سی این پی دې ایف ایس ایچ دا فولیکل اکټیویټ کو ورپسې ایل ایچ روان دی دی ڈی ایس پی سیب دی ایل ایچ تا یعنی ایس ایچ او ته دا اډر کو چې لکه په دې د پاسه دوه بدماشان ناستي ته لاړ شه ته جایزه والی روان دی ها دی د چې رالو ای دا ایل ایچ رالو د او ایم آی ته او د سی این پی ته اواز ورکوي اوس ای لکه تاسو کې په دې هګۍ د پاسه څه ته ناستي یاره بس مونږ خو د هغه نه راغلي وو د گرنولوسا سیلز نه راغلي وو بس د هګۍ مو ودرولي ده د پروفیس ون کې مو ودرولي ده کوشي کوشي راکې ټوپکې ایل ایچ ته نه ټوپکې واخیستې د او ایم آی نه او د سی این پی نه او دا هګۍ چې کومه ده دا اوس روانه شوه میوسیز ون به کمپلیټ کیږي میوسیز ون اوس کمپلیټ شوې چې څنګه میوسیز ون کمپلیټ شو هګۍ ډایرکټ لاړه میوسیز ټو ته او دې هګۍ ته اوس ویلی شي سیکنډری اوسایټ او چې څنګه دا میوسیز ټو ته لاړه نو په میټافیز ټو سټیج کې دا بیا وشنتله بیا په باندې بیا وته چا دمکی ورکله میټافیز 2 اوس دغه اگای کې سوکر اوچت شو دی کې نن خپل پروټینز دی چغې ته ویل شي سی اس اف گروپ ته د بدماشانو د اگای په میټافیز 2 کې بیا ودروله چې ودرګا او چې څنګه دا ودرګل شړک شو چې د فولیکل د فولیکل چې کم دی دا د وش لیدلو رپچرنګ اف د فولیکل وشو او د میټافیز 2 سټیج کې دا اگای روانه شولې دیس از کالډ اوویولیشن اگای راوته بهر د اورینا اوویولیشن شروع شو دی فیلوپین ټیوب کې اوس دا اگای روانه ده کم سټیج کې ده په میوسیس 2 سټیج کې ده او په میټافیز 2 سټیج کې ودرې دلی ده چا ودرولې ده سی اس اف ودرولې ده د څه لپاره ودرولې ده د دې لپاره ودرولې ده چې تا ته به سپرم راځي او د سپرم سره دنه یو پروټین دی چې هغې ته ویل شي پی ایل سی زیټا دا پی ایل سی زیټا په سپرم کې دننه پروت دی سبا بل سبا چې کله موږ په دې باندې سپرم ورننه کوو او دې هګۍ سره دا سپرم میلاویږي نو د پی ایل سی زیټا د وجه به دا میټافیز 2 دوباره اکټیویټ کیږي ځکه چې دې هګۍ ته به کیلشیم ورننه وځي دی بی ایل سی 2 او د بیکس د جګړې ته ویل شي اټریشیا په دې کې ټولې هګۍ مړ کیږي ها ځکه چې بیکس زورور دی دا هګۍ کوي نو اگای راغلی د فیلوپین ټیوب ته اوس د سپرم انتظار کوي او د دې اگای سره دی 24 اورز صرف سلیرش غنټې دی ور سره کا اگای ک سپرم رالو خو ټیک ده کنه دا بمړه شي د دې اگای کې سمره کیمرا لو ګوري وتا چې کله د شلو هفتو و د ماشوما نو اگای په کې سمره وي او یا لاکا اوس چې کله ډیلیوري وشولا اگای په کې سمره دی شل لاکا پنځوس لکه اگۍ خراب شولې لاړې اټریشیا د وجې خو هغه اگۍ به خرابېږي چې هغه بیکاره وي ګوره صحیح اوریجنل
خ کوالٹی ولا اگئی به نه خرابیږي ګورا دا د خدای پتا باندې نعمت ته چې خ کوالٹی اگئی ده ته بچکی خراب خراب درنه لری کوي ها دا شلګه اگئی پرتی دی ماشومه پیدا شو دا ماشومه چې کله پیوبرټی ترسی بلوغت ته چې کله رسی نو دا اگئی سمره پاتې شي اگئی پاتې شي د دریو لکو نه والا سلور لکا اے د شلو لکو نه خبر رااله سلور لکا ته شپارس لکا اگئی دلته خراب ختم شولې او 50 لکا اگئی دلته ختم شولې نو په هر بالغ زنانه کې سمره اگئی وی دریو لکو نه والا سلور لکا خا دا غوډی رضایت اگئی دی مطلب دا چې هر بالغ زنانه چې کومه د اغه سلور لکا بچی پیدا کولې شي سلور لکا بچی چې کېدلې شي نه زنانه به د دین استعمالی صرف درې سوا درې نیم سوا یا سلور سوا اگئی په ټول ژوند کې ولی ځکه چې په 15 کال کې خو فیمل بالغه شوله صحیح ده او دغه بلوغت د اگیو د پروسس چې کوم دی دا دا رسول شي تر 15 کالو پورې 15 یا د 50 کالو نه اپل د زنانه ماشومان نه کیږي بچی نه کیږي امینوپاز کنډیشن دی هغه به ځان ته وایو نه نه د دیرش کاله ټیم دی د سره دیرش کاله د دې زنانه سره دا پکې داسې زره بیر کا نو د دې نه څه شی راځي د دې نه تقریبا درې نیم سوه 360-400 راځي که نه مطلب دا دی چې صرف څلور سوه اگئی استعمالوي ها زنانه او ښه کوالټي والا اگئی به راوباسي ها دې کې یو ټیکنیکل خبره بله واورئ چې کومه زنانه چې هغې عمر سوا شو د اگئی ګوره چې څومره ډیره پرې پرته وي نو دا خرابیږي ګوره په دې باندې آر او اس راځي ریاکټیو اکسیجن سپیشیز د ډی این ای کې معمولی غوندې چینجز راځي او بل زنانه ته بیماریانې راځي انفیکشن وشي بیماری راشي خوراک ګډوډ خوري نو دنه په ټو په دې ټول سیزونو د اگیو باندې اثر دی نو هغه زنانه چې دغه په 40 کې بچی کیږي یا لیټ واده یو کلو 35 کې واده وکړو لیټ ټایم کې دغه بچی کیږي نو خطره سی واوي چې د دې په بچیو کې بیا کوګنیټیو مسلې راشي لکه ښه کوالټي والا بچی نشي پیدا کولی دا ټیکنیکلی دا ساینټیفیکلی دا خبره وګورئ ګوره لیکل شوي ده په ټولو کتابونو کې زړه اگئی چې کومه وي که نه د هغې نه ښه کوالټي اگئی نه وي هغې نه هغه که فرټلایز شوله د اگئی نو خطره دا وي ما دا وایو چې خطره دا وي ضروري نه ده خو خطره ډېره وي چې په دې ماشوم کې کوګنیټیو مسلې راشي ښه کوالټي والا ماشومان نه وي تاسو ما ډېر په ترتیب را ورسولی ګوره موږ سپمز تیار کړي دي بله رضه 50 کروڑ سپمز مو راایستې دي سپم مو کتلی هم دی چې دننه پکې څه دي او نن مو اگئی م راویستله په فیلوپین ټیوب کې مو اگئی راایستې ده خو اوس د سپم به ډایرکټ په دې نه ورپرېږدو پهله به تاسو د ویجاینل کینال نه بره تر فیلوپین ټیوب پورې دا مزل ګورئ دا علاقه به ګورئ سبا به دا علاقه ګورو ټوله چې دا د علاقې کې څومره خطره ده سپمز ته په کم ځای کې خطره پیښېدلی شي تیزاب چرته دي اوبه چرته دي ځنګل چرته دی دا ټوله علاقه به تاسو ګورئ دا ډېره خطرناکه علاقه ده د سپم دپاره نو سبا به صرف دا علاقه ګورو او بل سبا به بیا سپم ورپرېږدو او دې اگئی ته بیا رسوو او بیا به فیوژن ګورو چې اوس به دې څنګه میلاویږي او امبریوجینسس به څنګه سټارټېږي دا به روان لیکچرس کے بھائی